همدې تر اوسه په استودیو کې د باس لپاره د ولسمشر سلاکار سردار زدران صاحب، سیاسي چارو شنونکی عبدالله پایکار او له امریکا څخه د افغان ولس د سولې جرګې مشر محمد داود عابدي صاحب میلمانه. تاسو ټول ښه راغلاست. په خیر راغلاست عابدي صاحب. تاسو هم ښه راغلاست. سلامات خدمت لیدونکو همکاران هڅه کوي چې اسکایپ له لارې محمد داود عابدي خبرونه سره وصل کړي. فایل پایکار صاحب، تاسو څه فکر کوئ ولسمشر پر خبره ولاړ دی چې په درې میاشتو کې افغانستان کې خپل پوځي حضور پای ته ورسوي؟ بخنه غواړم پوه نه شم. مال باوري یاست چې ولسمشر ټرمپ پر خبره باندې ولاړ دی چې په افغانستان کې دوی خپل پوځي حضور پای ته ورسوي؟ دوه قرائن خو همدا په ډاګه کوي چې ټرمپ په ډیر جدي توګه باندې غواړي چې خپل نظامی حضور پای ته ورسوي، او دغه شروع چې شوی وه د همدې دپاره شوی وه چې ټرمپ فکر کوي چې یعنی د امریکې د تیر ټول تاریخ چې د امریکا تقریبا په دې ټول تیر تاریخ کې دغه شانتې نه و پیښ شوي، څه رقم چې په کوم شکل باندې چې ټرمپ دوام ورکړه، نو ټرمپ خامخا دا کار کوي. یعنی ویل کېږي چې د افغانستان د سولې له معضلې وروسته به افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شمېر راکمېږي، اما وخت پر وخت باندې ټرمپ یو څه وایي، پوځ یې بل څه وایي، او د ملي امنیت مشاور بیا بل ډول څرګندونې کوي. څه فکر کوي امریکا په رښتیا هم د وتلو په لاټه کې ده چې د افغانستان د سولې له معضلې چې یوه نتیجې ته یې ورسوي، له هغه وړاندې خپل پوځي حضور کموي یا خپل پوځي حضور ختموي او که تر هغه وروسته؟ اول خو څوک نه پوهیږي چې امریکایان په حقیقت کې په دې تیرو شلو کلونو کې په کم تعداد دلته موجود و. نن هم موږ او تاسو نه پوهیږو چې د دې شمېر څومره دی، خو کوم څه چې د امریکې مطبوعات دي، د امریکې اوسنی سیاست دی، هغه دا په ډاګه کوي چې دوی نور په هیڅ رقم هم نه غواړي چې په دې جګړې کې پښه بنده وي او په هر قیمت باندې به دوی وځي. ډېره مننه. بېرته تاسو ته راګرځو. زدران صاحب، تاسو څه باور لرئ؟ فکر کوئ امریکا له افغانستان څخه وتلو ته پښې سپکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو د ټولو تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات. وعلیکم السلام. د امریکا افغانستان ته راتلل دلته د ډېر اوږدو ارزوګانو او د دوی د هیلو د دوی د سیاست او د فالیسۍ هغه بېلګه وه چې دوی افغانستان ته کوشش کوو چې افغانستان د ستراتیژیک اهمیت په درلودلو سره منځنۍ آسیا یو زړه دی، د هېواد ته دوی راشي. دوی په ډېرو سختو او په ډېرو مصارفو باندې افغانستان ته راغلل. د امریکایانو یو نظامی حضور دی، یو د امریکایانو په افغانستان کې سیاسي حضور دی. زما فکر باندې نظامی حضور به دوی وخت او شرایطو ته په کتو سره دوی نظامی حضور راکم کړي، ولې سیاسي حضور یې یا استخباراتي حضور یې ډیپلوماتیک حضور یې په افغانستان کې زما فکر باندې هر حکومت چې دلته موجود وي او وي دوی به دلته سیاسي او ډیپلوماتیک حضور ولري. بل او د طالبانو سره هوکړه کې خدا ویل سوي دي چې پر امریکا باندې همدغه شرط ښودل سوی دي چې دوی په افغانستان کې خپل پوځي حضور چې طالبان اشغال بولي پای ته رسوي. احتمال لري چې له امریکا سره د طالبانو او امریکا ترمنځ همدغه هوکړه عملي سي، یا مثلا طالبان ورسره منلي چې ځینې پوځي اډې به افغانستان کې دوی لري؟ زما په اند باندې داسې د پردې تر شا خو معلومیږي چې د دوی سره اډې منلي شوي وي، او زما فکر باندې طالبان به هم د اشغال معنا هغه ورکوي چې تر څو پورې د دوی په مقابل کې جګړه کوي او جنګیږي. کله که د دوی په مقابل کې جګړه ختمه شوه او دلته د طالبان حضور په افغانستان کې موجود و، زما فکر باندې بیا به د اشغال نوم بدل شي او دلته به د یو همکار نوم ورکړی شي. اوسنی وخت کې د افغانستان شرایط په پام سره دلته اقتصادي ننګونې موجودې دي، امنیتي ننګونې موجودې دي، سیاسي ننګونې موجودې دي، او سیمه نړۍ او د افغانستان ګاونډي هیوادونه بیا په دې لټه کې دي چې افغانستان کې یو پایدار سول لامسي. دې ټولو ته په کتو سره د افغانستان په ګټه ګڼې د امریکا شتون او کیا په تاوان مې؟ په سیمه او نړۍ کې روسیا او امریکا او ورسره په څنګ کې چین د نړۍ په سطح باندې په نظامي لحاظ او اقتصادي لحاظ باندې دا تقدور ملکونه دي، او هر ملک هغه اسلامي ده که غیر اسلامي ده هغه د دې کوشش کوي او د دې هغه کوي چې د دوی سره اړیکې ولري او ډیپلوماتیک او سیاسي روابط ولري. افغانستان هم د هغه هیوادونو څخه ده چې
غواړي په سیمه کې د ګونډي هودونو سره او سره د نړیوالو سره ابر قوتونو سره یو دوستانه اړیکې ولري او ډیپلوماټیک روابط ولري. نو دغه ډیپلوماټیک روابط د افغانستان لپاره تل وخت لپاره هم د ګاونډیانو سره او هم د نړیوالو سره په ګټه باندې دي. اما جګړه چې کومه ده په افغانستان کې دا نه د خارجانو لپاره په ګټه ده او نه د سیمه ییزو ګاونډیو هیوادونو لپاره په ګټه ده او نه د افغانستان د ملت لپاره په ګټه ده. اوس زموږ د حکومت هلې ځلې هم دا دي چې موږ دغه جګړه په سیاسي او ډیپلوماټیک اړیکو باندې بدله کړو او د افغانستان دا جګړه په بیا رغونه او اقتصادي برخه د دوی نړیوال باید په افغانستان کې د جنگ د جګړې په ځای باندې د دوی دغه تقابل چې دلته روان دی دوی دغه مقابله باید د افغانستان په اقتصاد کې وکړي. د یو بل سره دوی باید په اقتصاد کې د افغانستان په بیا رغونه کې دوی د یو بل سره همکاري وکړي او ورسره دوی که په د یو بل سره په تقابل کې یا د یو بل سره هر څه چې کوي هغه باید د اقتصاد لیار وکړي د جګړې لاره. ډیره مننه زه درنه صاحب تاسو سره ګرځو. آبدي صاحب وصل سوي اس که وصل سوي اس سلامونه مو منی او قدرمن لیدونکو زموږ همکاران هڅه کوي چې له امریکا څخه د افغان سولې د جرګګۍ مشر محمد داود آبدي سکایپ له لارې وصل کړي. راځو پیکار صاحب تاسو ته تاسو مخکې ویل چې امریکا په دې لړ کې افغانستان پرېږدي او دلته خپل پوځي حضور ختمي څه ته په کتو سره دغه خبره کوي کوم څه دي چې امریکا یې اړ ایستلی ده تر څو افغانستان پرېږدي؟ د دسیسې تیوریانې چې دي که چېرته موږ کنسپیرنسي تیوریانو له ورځو خو بیا ډېر بند پاتې کیږو هغې له نه ورځو مشخص هغه خبرې راواخلی چې د امریکې وسنی چارواکي او بیا بالخصوص د همدې مد د همدې د هغې دپاره د سولې د بهیر دپاره ډاکټر زلمی خلیلزاد وویل چې موږ چې کله په لومړي سر کې افغانستان ته راتلو فکر مو کاوه چې نظامي حل وجود لري مګر شل کاله وروسته اوس فکر کوو چې نظامي حل وجود نه لري او امریکایان نور نه غواړي چې په دغسې یو فرسوده اوږدې جګړې کې پښه بنده شي. دغه قرائن ما مخکې عرض وکړو چې ټرمپ دغه د امریکې بیخي دا ټول تاریخ بدل کړ. امریکا یو نړیوال پولیس ځان ګاڼه یو نړیوال ژاندار مې ځان ګاڼه مګر ټرمپ چغې وهي چې موږ نور په افغانستان کې د پولیسۍ رول نه ادا کوو بس دا زموږ دپاره په ګټه نه دی. دلته زموږ ځینې سنتي سیاست ګرایان چې دي دوی فکر کوي چې زموږ دغه موقعیت ډېر سټراتیجیک د لحاظ او د جیوپولیټیک د لحاظ او د فلان د لحاظه ډېر مهم دی او امریکایان به د دې ځینه ونه وځي مګر موږ ولیدل چې دلته هیڅ ابر قدرت یوه سټراتیجیک اجندا نه لرله. روسان هم لس کاله وو دلته یعنی په لسو کلونو کې د هغوی نتیجې ته ورسېده ووته او امریکایان دا دی په شلو کلونو کې نتیجې ته ورسېده نو دا زما په نظر حتمی ده دا خلک وځي. بل او د طالبانو سره د امریکا تړون څومره رول لري دې ته چې زمینه یې برابره کړې ده تر څو بهرنیان له افغانستان څخه په خاص ډول باندې امریکایان دغه تړون چې دی یعنی د دې تړون کوم خاص تعریف نشته فقط همدومره ده چې امریکایان دغه بیسونونه چې راواتل په ښکاره یې ویل چې موږ د دې په خاطر چې زموږ په عسکرو ډزې ونه شي او زموږ تجهیزات چې دي په روغه لاره باندې ووځي نور د دې تړون کوم الزامي دغه یې بر اړخ یې او یا د دې تړون کوم داسې یو ګټه یې زه د افغانستان دپاره نه ګورم چې دا ګوندې کوم یو داسې ټول شموله تړون دی چې په دې کې زموږ کومه خاصه ده. امریکا او د طالبانو ترمنځ یو نظامي دغه دی یعنی یو نظامي توافق دی. بل او بله مهمه مسله چې امریکا ورته اشاره کوي په خاص ډول باندې زلمی خلیلزاد په ډیرو غونډو او کنفرانسونو کې چې ایران غواړي افغانستان کې د امریکا پښه بیا هم جګړه کې ښکېل وساتي بنده وساتي فکر کېږي چې ایران هم دغه څه غواړي چې امریکا په افغانستان کې پاتې شي؟ دا خو د ایران او د امریکې هغه خپله ډیپلوماتیک جنگ دی کنی پاکستان ډیر غواړي چې د افغانستان په د امریکې په خپ افغانستان کې بند وساتل شي ځکه د ډیورن لاین په اوږدو کې د هلمند نه تر نواپاسه پورې د کال یعنی تر 22 میلیارد ډالر ډیره ګټه ده د یورویینو په قاچاق کې د معادنو په قاچاق کې او پاکستانیان ډیر په ډیر لوړ قوت سره د هغوی د پوځ مافیایي حلقې دلته ګټې لري خو دوی پاکستان نه یادوي ایران سره ډیپلوماتیک جنگ دی د هغوی نوم اخلي. او راځو زدران صاحب تاسو ته حکومت په دې خوشحاله دی چې بهرنیان خاجوان امریکایان افغانستان پرېږدي؟ د افغانستان د حکومت پالیسي دا ده چې کله که زموږ سرحدات خوندي وي او دلته جګړه ختمه وي
موږ هیڅ بهرني تدلته ضرورت نه لرو، یوازې بهرنیان دلته باید زموږ په بیا رغونه کې، زموږ په تعلیم او تربیه کې، زموږ په تجهیز کې زموږ سره همکاري وکړي. بلې، اوس دغه څه خوندي دي چې تاسو ورته یادونه وکړله؟ زما فکر باندې که چېرته د دوحې مذاکرات بریالیتوب او کامیابۍ ته ورسیږي، د افغانانو امید هم دا دی، د افغانستان د حکومت پالیسي او هلې ځلې هم دا دی چې د دوحې مذاکرات کامیابۍ ته ورسیږي، او دلته د بهرنیانو شتون په نظامي توګه باندې د افغانستان د حکومت لپاره هم نور ستونزمن دی، او د امریکا دپاره هم دلته نور ستونزمن دی. افغانستان هم حکومت په دې نتیجه رسېدلی چې دلته جګړه ګټونکی او بایلونکی نه لري، او بینالمللي ټولنه هم په دې عقیده باندې رسېدلې، او طالب هم په دې عقیده ده چې دلته جګړه ګټونکی او بایلونکی نه لري. زما په اند باندې اوس ټولې پالیسۍ همدې ته متوجه دي چې په افغانستان کې دایمي سوله راشي، باعزته سوله راشي، یو اجتماعي حکومت جوړ شي، او د ولس نور د ځورونې او د وژلو او د وینو تویول نه خلاص شي. باورمند یاست چې بالاخره د امریکا او طالبان ترمنځ د توافق وروسته چې په دوحا کې دواړو لورو لاسلیک کوي، لکه ماخه چې پایکار صاحب ورته یادونه وکړله چې دا یو توافق دی، فکر کیږي چې افغانانو ترمنځ امریکا دغسې یوه سوله برقرار کړي چې افغانستان په خاص باندې افغانان یوې پایداره سولې ته ورسوي، یو پایداره امنیت ته یې ورسوي؟ زما فکر باندې څنګه چې امریکا په افغانستان کې دلته شل کاله تیر کړل، او 15 کزه پورا په یو سخته جګړه کې دلته ښکېل وو، او دغه جګړه د امریکا د ملت لپاره هغه پیسې چې د امریکا ملت د مالیه په توګه خپل حکومت ته ورکول، دلته مصرف کېدلې، ډېر زیات تاوانونه وشو. د امریکا ملت نور نه غواړي چې په افغانستان کې خپل فوجیان په جګړه کې ښکېل وویني، د افغانستان حکومت هم نور نه غواړي چې خپل ولس بچیان هغه ووژني او د هغې سره جګړه وکړي، او د خپل قربانۍ ته چې دا اوس روانې دي او ګټه بل چاته رسیږي دا هم داسې دوام وکړي. د افغانستان حکومت هم دا غواړي چې دلته سوله راشي، بینالمللي ټولنه هم دا غواړي. که امریکا زما فکر باندې سوله یې نه غوښتی، نو بیا د طالبانو سره توافقنامه نه لاسلیک کوله. د دوی دوو ترمنځ یو ډېر لوی توفیر موجود و، هم په نظامي لحاظ، هم په سیاسي لحاظ، هم په عقیدوي لحاظ. ډېره مهمه دا وه چې د دوی ترمنځ په عقیدوي لحاظ ډېر لوی توفیر موجود و. اما نن تاسو وینئ چې طالبان د ټرمپ بریالیتوب ته خوشبیني ښیي، او کله چې دی مرض کیږي دوی ورته دعا کوي. دا د دې معنا لري چې د دوی هغه عقدوي لحاظ باندې د دوی ترمنځ چې یو عقده موجوده وه، یو دښمني موجوده وه، او ورو ورو له منځه تلونکې ده، او دواړه طرفونه غواړي چې په راتلونکي کې یو ښه روابط ولري. نو دغه حالاتو ته په کاتو سره خوشبیني همدا ده چې د دوی ترمنځ چې کله دښمني ختمیږي، نو موږ افغانان یو، دواړه طرفه مذهب هم شریک دی، اسلام هم شریک دی، دین هم شریک دی، کلتور هم شریک دی. نو دغه ټول ارزښتونو ته په کاتو سره زه باوري یم چې اوس دواړه ډلې، که حکومت ته او که طالبان دي، هغه دې نتیجې ته رسېدلی دي چې اوس نور په افغانستان کې سوله راشي، او باعزته سوله راشي، یو اجتماعي حکومت جوړ شي چې دلته ټول اقشار، ټول قومونه او سمتونه، نژدونه په دې خپل حکومت کې ځان وویني. ډېره مننه. او فایکار صاحب، د افغان حکومت یوه غوښتنه دا ده چې امریکا باید په مسؤلانه ډول باندې ګام واخلي دې برخې تر څو له افغانستان څخه ووځي. فکر کوي حکومت ته دومره ترجیح ورکوي؟ حکومت دغسې په یو حکومت باندې ګوري چې د حکومت خبرو ته دوی ترجیح ورکړي تر څو په افغانستان کې دغسې په یو دم باندې ونه وځي، مسؤلانه ډول باندې دوی خپل پوځي حضور دلته پای ته ورسوي؟ امریکې په خپل تاریخ کې 139 جګړې کړي دي. 139 جګړو نه هیڅ ځای نه امریکایان مسؤلانه نه دي وتلي. نو خدای دې وکړي چې زموږ د دولت خواسته ومني، او دوی په دې پوه شي چې دا داسې یو منطقه ده افغانستان چې که خدا نه خواسته دلته دې ځینې مسؤلانه ونه وځي، نو بیا به یو لوی سردرد رامنځته شي. خو د امریکا په تاریخ کې هغوی هیڅ ځای نه مسؤلانه نه دي وتلي. اما کومې جګړې چې امریکا بایللې دي، هغه ته په کتو سره به امریکا په مسؤلانه ډول باندې وتلي نه وي؟ څه فکر کوئ د افغانستان جګړه کې امریکا بریا ویني او که یا ناکامۍ؟ دا مختلف شاخصونه ارزیابۍ، یعنی د مختلفو شاخصونو ارزیابۍ ته اړتیا لري. زما غوندې یو کس نشي کولی چې دا دومره زر ارزیابي کړي چې کامیابه ده که ناکامه ده. خو امریکا په خپله ټرمپ وویل چې منګلا طالبان شکست نشي راکولای، که موږ غواړو په یوې ورځې به نه پوهېږم 15 یې وښوده، 40 میلیونه یې وښوده چې دا انسانان ووژنو، یعنی موږ 10 میلیونه، موږ دومره پیاوړي یو، او د افغانستان غریب خلک چې دي دا موږ ته شکست نشي راکولای. خو موږ په دې خاطر باندې راوځو چې نور نه غواړو انسانان ووژنو. دا د ټرمپ خبرې وي. او طالبان چې تاسو وینئ په دا سوشل نیټورک کې وینئ یا په میډیا وینئ،
هغه د فتح او د بری ترانی وای او وای چې مونږه نه واز امریکا بلکې 45 نور اشغالګر هوادونه مات کړ نو زه د دې دواړو لوري ترمن خو دغه سده چې یعنی بریا او ماته نست تضمینیدلای او مونږ غوند خلک به ډیرو زیاتو شاخصونو اندازګیری لارته چې وای چې امریکا ماته شو او وای ګټله او بل مهمه مسله د ملګرو ملتونو سازمان ویلې دی چې طالبان وسمه القاعده ډلې سره اړیکې لري کچېری مثلا دلته امریکا وځي په دغه سیمه مهم وخت دغه ریپورتونه خبرې چې طالبان سره وسمه القاعده ډلې اړیکې موجود دي فکر نه کوي امریکا بیرته دلته تم کېدلای شي د ملګرو ملتونو غونډې او مسؤل سازمان باید ډیر مسؤلانه دریز ولري مګر کمنګ ځان ته دروغ نه وایو او لږ ژور لاړ شو دا جګړه یو نفسیاتي جګړه ده دا د دین چې یو فزیکی جګړه ده او ډیر نړیوالو سیمه استنبیلون کې لري یو ژور نفسیاتي جګړه ده د ملا او مکتبی جګړه ده دا د چارنوال او قاضي جګړه ده او دا ډیر شاته لاړن شو د عقل د تیرو سلو یو سلو شلو کلونو نه دا جګړه شروع ده صرف بڼه تغییر کوي افغانان کو غوړي چې دا جګړه ختمه کړي دا د پاسه نه کیږي ډاکټر نجیب ډیر کوشش وکړي چې د مشه مصالحې ملي او د سولې د لارې د ارګ نه کوشش وکړي چې دا تطبیق کې ونه توانه ده بیا غین رسته وفقید و استاد ربانی کوشش وکړه طالبانو سره په سولې ونه توانه ده اغه نو ورسته چې کارځه صاحب راغلو ډیر زیات منډیو کوششونه وکړه او ډاکټر صاحب غنی د ټولو نډیر کوشش وکړ ډیر دی د پاره مصممو مګر د پاسنه ونو شو یعنی دا اغه څه دي چې د لاندې نه باید سوله وشي نه د پاسنه اغه انګلیسي کې چې باټم ټو ټاپ او ټاپ ټو باټم دا باید د ولسمو د مننه د غسوله وشي او دا ژوره نفسیاتي کرکه چې دا باید پاتې ته ورسی بلې اوسنی وخت څه فکر کوي امریکا په دې لټه کې ده چې افغانستان کې یو پایدار سولې رامنځته شي د امریکا لپاره خدا ډیره غوړه ده چې سولې راولي که سولې راوستله نو د اقل هغه سیاست به هم برېلې وي او د ډیرو نورو تاوانونو مخه به نیولې وي کوشش خو کوي امریکایان په ظاهر خو ښکاری چې ډیر کوشش کوي مګر ما بیا هم ارز کوم چې کانسپیرنسي تیوریان هم ډیر دي بیا خلک وایي چې نه امریکایان نووزي امریکایان یو بل جګړه یو بل جګړه تلاره واري تاسو ویني اوس طالبانو ځینې غړي په نورستان یو ځای بل ځای کې مرکې کوي چې دلته د کفر او د اسلام جنگ دی او یو ارخ به مکمله ماته خوري بیا به جنگ ختميږي یعنی دا په دې معنی ده چې یو بل څه هم د جګړې د پاره یو بل څنګه او موږ تاسو پوښیږو چې هیڅوک جګړه نشي تمویلولای غیر د بر قدرتونو نه فکر کوي دغه څه کې دون کې دي یا مثلا دغه څه اندیشنې ست چې د طالبانو پر ځای باندې بل ډالر 500 یقینا چشته ده ځکه دغه د ډورن لاین په وګدو کې د ملګرو ملتونو د مخدرات او په ضد اداره یون او ډی سی په 2012 پورې دوی سرویګان کول ریپورتونه خبرول وسنه پویګم ما د یڅو کلمو کې نه دی لیدلی خو ځینې استخباراتي معلومات خي چې د 2.2 تر 2.3 میلیارډ ډالر پورې په دغه سرحد باندې د هیروین او قچاق د طلا او قچاق د معدن او قچاق او مادني زیرم او قچاق پیسې تولیدي متفقو کمنګ په 8 میلیارډ زمونږ عادي انکشافي بودجه کې ټول دنیا لګدای کو او هغه یوازې د دغه جرمی اقتصاد لاله 2.2 میلیارډ یا 2.3 میلیارډ ډالر پیدا کړي دلته ډیر نورې کړي دي چې هغه نه غواړي چې جګړه ودرېږي ځکه دا غوې ډیر تاوان دی پکې ډیر زیات مننه پای کار صاحب بیرته تاسو ته راګرځو زدران صاحب د افغانستان اوسنی وضعیت په پام سره د طالبانو سول له امریکا سره او بیا له افغان حکومت سره تروس پورې هغه مذاکرات چې طالبانو روان کړی دي یوې پالې ته نه دي رسیدلي تروس پورې پر کړنلار باندې دوی هوکړه نه ده کړې څه تعمل لري بل اخر له امریکا څخه غواړي چې یا مثلا باور لري افغان حکومت چې امریکا افغانستان کې دغه سیوی پایدار سولې ته لار پرانیزي ترسو د دوی پوځي حضور هم پاتې ورسي جدول افغانستان کې بیا تیر حالت ورونه ګرځي د افغانستان د حکومت لټولو سیمه ییز غونډې هودونو بلنی ټولنو هیله ورزو هم داغه ده چې د افغانستان د سولې لپاره د افغانستان د اقتصاد د پیارو پړې کولو لپاره خپل حل ځلې وکړي او زموږ سره په دې برخه کې مرسته وکړي د امریکا متحده ایالاتونو هم په دې برخه کې زموږ سره مرسته کړې دي هم په نظامی برخه کې هم په اقتصادي برخه کې اوس هم تر نن ورځې پورې دا باور موجود دی د افغانستان د حکومت ته او د امریکایانو ترمنځ دا باور تر اوسه له منځه نه دی تللی چې ګویا موږ افغانستان حکومت وایي چې امریکا د سولې په پروسه کې ناغېړي کوي
موږ متيقین یو چې امریکا له ډیرو اوږدو ولسه 13 میاشتو وروسته له طالبانو سره هوکړې ته ورسېده او اوس د افغانستان بل افغاني مذاکرات زمونږ ولس او ملت باید حوصله لوړه وساتي او داسې زر توقع ونه لرو چې دغه 13 کلنه جګړه دې په یو میاشت کې دننه زر ته زر ټول مسایل حل شي ولې دغه اوږدې معزلې ته او دغه استخباراتي کړیو لاسوهنو ته چې په افغانستان کې لري او دغه ټول خپل ګټې په افغانستان کې لټوي دغه ټول شاینو ته په کتو سره حتمن به د افغانستان د بین الافغاني مذاکرات هم وخت ونیسي هم به خندونه او ځنډ کې رامنځته کیږي ولې بل اخر زه په دې متيقین یم چې د افغانستان حکومت هوډ او اراده لري چې تر هغه وخته پر دا مذاکرات نه پرېږدي تر څو چې د کامیابۍ مرحلې ته نوي رسولي او مخکې فایکار صاحب ویل چې د دې جګړې د ختم تر ټولو مهم او ژور اړخ کور دننه کې دی تر څو ولسونه وتوانېږي ولسونه سره جمع سي او دغه جګړې د ختمولو لپاره بالاخره لاس په کار سي څومره باور دننه کور کې شتون لري چې کور دننه دغه جګړې د پای ته رسولو لپاره ټول سره یو ځای سي د پایکار صاحب خبره زه بالکل تاییدوم دا موږ هم بار بار ویلي وایو چې په افغانستان کې مختلف اقشار اوسیږي په افغانستان کې مختلف په عقیدوي لحاظ باندې نظریتي اختلاف البته عقیدوي اختلاف زموږ ترمنځ نشته نظریتي اختلاف دلته له ډېر وخت نه دا موجود دی چې ګوره دا ډاکټر دی دا انجینر دی دا طالب دی دا املا دی دا مکتبي دی دغه نظریات د ملک ته بل چا راوړې ده او دا نظریات د افغانستان په ګټه باندې نه ده موږ باید په نظریتي اختلاف په عقیدوي اختلاف باندې بدل نه کړو د ډېر وخت تاریخ نه موږ کزه لاندې ته وایم د طالبانو په وخت کې دلته اته څلوېښت لکه طالبان په مدرسو کې په درس باندې بوخت وو چې دا 15% د افغانستان د نفوس تشکیلوي اوس شل کله چې نور هم تیریږي په افغانستان کې زیات مدارس دي او په دې هره مدرسه کې طالب اوسیږي مګر متاسفانه چې هم د بن په کانفرانس کې دغه لوی قشر ته چې د طالب او د عالم په نام باندې دیږي دې ته نه ونډه ورکړی شوه نه د دوی نظریاتو ته احترام ولرلی شو اوس هم دومره یو لوی قشر دا اوس هم په دې نظام کې بې برخې دی او نظام کې ورته برخه نه ورکول کیږي موږ چې په ویلو کې جناب ولسمشر په اول ځل دویم ځل ولس ورته رایه ورکړه د رایه ورکول لوی علت دا و چې رئیس جمهور په خپلو شعارونو کې دا ویل چې زه ارګو ممبر نږدې کوم ارګو ممبر نږدې کول د افغانستان د معزلې د حل لاره ده تر څو چې په دغه نظام کې عالم او مولا موجود نه وي په دې نظام کې انجینر او ډاکټر موجود نه وي مختلف اقشار مختلف قومونه موجود نه وي په یوازې توګه نه څوک دلته حکومت کولی شي او نه په یوازې توګه د چا حکومت دلته منل کیږي ډېر زیات مننه پایکار صاحب باسه راټولو څه ډول کېدلای سي کچیر مثلا وړاندې تر دې ویل کېدل کچیر امریکا له افغانستان څخه خوښ افغانستان بل یو بلا به خوري خلکو به یو ډول انګیرنې درلودې اندېښنې به درلودې څه فکر کېږي څه ډول کېدلای سي افغانستان ډېر اتکا پر خپل ځان باندې وکړي که بهرنیان وځي او که یا بهرنیان پاتې کېږي څه ډول کېدلای سي چې تر ډېره پر ځان باندې باور ولري پر ځان باندې اتکا وکړي افغان حکومت یوازینی شی اتحاد دی یوازینی علت به اتحاد وي او اتحاد به دا خلک د دې جوګه کې د خپل وطن وساتي په نفاق کې دا خلک نشي کولای دلته د حکومتونو ماډلونه چي دي اوس شینوار مور چې په غنی خېلو کې مکتب ته پلار ماشوم وژل شو یا غهل مندې مور چې د شپې په تیاره کې ماشوم د کوټې د چت لاندې شو وژل شو هغه ته د نظام ماډل نه دی مهم چې جمهوریت وی کا امارت وی کشایي وی امن امن ورته مهم دی امن یوازې په اتحاد راتلی شي څنګه چې جناب زدران صاحب وفرمایل چې دلته به ټول اقشار په ګډه باندې یو فکر کوي ګوره موږ او تاسو د ایرانیانو نه ډیر ماډرن خلک نه یو هغه موږ او تاسو نه په فیشن درشن په نیکټای تړلو په بوتانو اغوستلو ډیر خپويږي خو هغه هغه د نتیجې ته رسیدلې دي د خزو د پاره مې یو یونیفورم شته ده خزیم تعلیم کوي ځوانان هم تعلیم کوي یعنی ایران یو ملت دی موږ هم اړتیا لرو موږ خدای غوي نډیر فقیر خلک یو موږ هم اړتیا لرو چې دغه سی یو وحدت نظر او اتفاق را منته شو بل هیڅ عنصر نه وینم چې دا وطن د افغانانو وساتي ډیر مننه او زدران صاحب تاسو هه لار شره سګنی زه بیا هم په دې ټینګار کوم چې د افغانستان راتلونکو حکومت دا باید داسې حکومت وي چې ټول قومونه ټول اقشار سمتونه او نژادونه په دې کې خپل ځان خوندي وویني او داسې حکومت وي چې هر څوک په دې باور اوسیږي چې په دې حکومت کې زما اثار مال عزت او ناموس هر څه خوندي دي
او زما فکر باندې دغه حکومتونه کموږ کومه کې شو ته د اشاره وکړه مخته امارات یا جمهوریت مهم نه ده ګوره مخ تاسو وینئ چې ډېر اسلامي ملکونه د پیغي کې د جمهوریت تر چتر لاندې خلک را جمع شوی دي خو د هر چا عزت خوندي ده ډېر اسلامي ملکونه موږ وینئ چې د امارات په نوم باندې تر یو چتر راټول شوي او د هغې عزت او مال دولت په هغې کې خوندي ده موږ ته مهمه دا ده چې که موږ اتحاد او اتفاق وساتو یقینا بیا موږ پردي لاسونه د استخباراتي کړۍ لاسونه په افغانستان کې لنډولی شو ډېر زیات مننه ځدران صاحب او پیکار صاحب ستاسو له راتګ څخه سلامت اوسئ مننه